نہیں او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی اگر خزی ذکر کری جاگا با جہنم تجی مداغوی صفات یو داری چی کاسیات عاریات جامع بے اغسطی او لگڑی بھائی نو دا جیبنا چی جامع اغسطی دیو لگڑی دی نو اگر دا چی اگر جامع دیسی دی گویا که دوی لگڑی دی دا عام لباس دا اکثر زنانو اللہ من رحمہ ربی مگر اگر چی اللہ پی رحمو کی دا سی لباس میں چولے چی پاگر لباس منی بیا لباس تا زورت دی هر اندام دا بدن خکاری او لنده او تنگی دا آغا زنانه دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی جنت تطلب پرید دوی برمی جنت خوشبو نلیکی دی جنت خوشبو ذکر چی اگا حدیث کلوی دوی مائلات مومیلات تی پخپل هم بدکاری تا مائل دی او نور هم دگا طرف تا را مائل کئی دی خپل لباس تلا سا نور خلکم خراب پئی آغا او بیا خصوصا آغا لکان چی لگوی زرون اخو اسم بیماران دی او چی دا قسم لباس شوینو لگوی زرون اخو بیماران دی دا تقوی پا لباس کی زنانا پا حفاظت کی تقوی لباس کی دار چی دی پرده شرعی پرده برقا او دا گشان حجاب نقاب او برقا آغا کم چی درنی درن برقا صحیح شرعی لانن سوا چی اکثر برقی چلی دا غیر شرعی دی دا غمی چی پیو دا ڈیزینون چی او واسکٹی ما تو اس تا خبر کولے کنے زی او پیر اکس تا اسے جگر کڑ میو درس کے او پیر میں دا والا بوت لو سودا میں ملاقستا بازار کی نو جوڑا جامعے کتن موتے میں دا جوڑا مزدار رکھ کہہ رہے وی دا خو بورکا دا ورب بالکعبا وی دا بورکا دا ما مکہ وی دا بورکا نا دا خو کمیستے ہو مزیدار دے وی نا دا بورکا دا دکان وقتا میں دا سی شاک وی دا بورکا دا اما دا فرق نیشو کولے چی دا بورکا دا کد دا اگا لباس تے زنانے چی کور کیا چی دا ما فرق نیشو کولے نو اس دام وی دا زنانے او دا زنانے پری دا دا دے زنانے دا کور سڑیون بریت تاوی را تاوی وی جیزا من کور کی شریع پڑ دا دیم خوش آلت دا دا پا مخ کی دا دا خزا دا دا لور دا دا مور دا دا خور نرے گنتا کی سادر اولو پتھا براوا چی پوزان بانی تشی بے اخکاری پندی اخکاری جسم بے طول اخکاری او بازار تا بزیو دے ویز پختنیم کدیو تا مسئلہ اکڑا چی یارا اللہ داوی دا اللہ پیغمبر داوی یارا جو بس زمانگ پختو دکا وستا پختو مالی در سی جی پختو تا یادی نو دا دا تقوی لباس ندی دا برقی چی کمیلن سمارا ہوتی او بیا دی لباس زنانو دی نقاب تا چیو گرون سڑے حیران چی زنی پتکڑی زن دا زی پتکڑی دیزی کسی چلے جی دا زی پتکڑی شونڈی اخکاری استرگی اخکاری تندی اخکاری مخکاری روز اخکاری عرض اخکاری زنی پتکڑی دا دا زنیم دیده پارا پا تکڑی چی مسلمانانو معاشره کنن کم سی کم چی داوتو ویلکی گی چی دیسی چل کرده وی پڑده کرده داشت دیده پڑده وی او حیران باشی چی بازی با خفی پا تکڑی جرابی باوتا چیولی او لاسونو تا بای چی دین دستانی چیولی او سترگی او مخ او عرص بخ کرده ادو فتنی زیخ کرده او نوری پت کرده درون لباس دا زنانه دا پا یسو خبرو دلالت کی یو پا دی دلیل لیچی دا خز تقوادار دا اللہ نیری گی دی که خوشک نیشتی چکہ زم پت ساتی دوی ما دلیل لی پا دی بانی چی دا درون سڑی خز دا کوادشیوی دری ما دلیل لی پا دی کوادشیوی نی چی پلاری او روری اگر درون درانه سڑی دی درانه کورانه دی دا خزی پا لباس کی دا خاون عزت پروت تی پا درون لباس کی او دا خزی پا شرعی حجاب کی دا خاون عزت پروت تی نو زنانه تو بکور کی وی چی دا شرعی دا غیر شی لور خور مور طورو تا بوی دا بحر خلکو تا یو قسم استا ترجمانی کئی دا یادک نو استا مرزی دا چی تسنگ واده بحر زن سنگ یاده پا خلکو استا مرزی دا غیرتی مسلمان دا غواری
چې داغه زنانه دی په پرده کې په حیا کې او داغه د کور یو خزی کر پاتې شي د زنانه لپاره تقوا لباس دا دی چې دا به داسې لباس نه استعمالوي چې هغه د هغه زنانو د لباس په شانې کمې چې راډمانې دي یا د انګریزانو یا د غیر مسلمو دا قسمه لباس به زنانه نه استعمالوي دینه به ځان لرې ساتي هغه د خاون سره چې نو دا بیا یو ګنجایش دی چې خاون په مخ کې چې دا هر قسمه لباس استعمالوي په شرط دی چې دا خاون وي که بچی لوی شوي او پوهیږي نو دا بیا غلطه طریقه ده بعض مور پلار نه دا غلطي کیږي وایي دا چې زموږ بچی دي نو بچی دی خو د هغوی هم تربیت روان دی که نه د هغوی تربیت روان دی چې کله هغوی خپله مور ویني په دې حال پلار ویني یا خور ویني مشر رور ویني او د هغوی هم تربیت روان دی که نه کله پلار یعنی زه خو دا وایم چې دا مناسب نه دي چې پلار کله داسې نری لباس اچولی یا د خوب لباس اچولی چې هغې بار ګرځېده مناسب نه وي دی د بچو په مخکې راوځي ماته دا مناسب نه ښکاري که نه ته څه وایې او مور خو مور ده بیا نو دا ما دا خبره ملاحظه کړې ده چې ډېرو زنانو ذهن کې دا خبره پرته دا مې بچي دي نو نه په سینه باندې صادر راچی نه ځان پټی داسې وایي دا مې بچي دي نو صحیح ده خو هلته هغه بچی په خبت پوه شوی دی هغه اوس هوښیار شوی دی هغه جنۍ هغه ستا هغه لور هغه دې ستا دې ښځې ته ګوري او دقې شان لباس بیا سبا استعمالوي هغې نه خو دې ته سوچ نه شي چې یاره دا زنانه د خاون په مخ کې هر قسمه لباس اچولی شي خو د خاون په مخ کې اچولی شي بچو مخ کې خو یې نه دي ویلي نو دا یو غلطي شتي په معاشره کې چې د زنانه په کور کې لوی زوی به وي د یولسو کالو دولسو پنځلسو څوارلسو او دا وایي دا زما زوی دی د هغه په مخ کې به چې دی نو چې څه یې واچوله او چې څنګه وه دا غیر مناسب طریقه ده دلته د بچي تربیت کېږي بل زنانه له په دې کې حیا په کار سړي د حیا نه ورځي لکه زنانه پورې د موږ یې په ځان راوړو په ځان کوم سړی دا غواړي چې زه دې داسې لباس واچوم یا داسې کینم چې زما عورت ښکاره شي او زما بچي ما ویني یو نه غواړي نو دا یو غلطي ده چې دې ته زما سوچ تللی ده خلک پکې کوتاهي کوي الله وایي ولباس التقوی ذلک خیر جامه د تقوا دا ډېره غوره نو جامه د تقوا دوه قسمه ده کومه ظاهري او باطني بنیادي کومه یوه ده باطني ولې بنیادي ده بارک الله فیک چې باطن په زړه کې د تقوا د جامه د تقوا وه د ظاهره کې هم برابرېږي زړه کې د الله نه یره وه دینداري وه نو ظاهر لباس په دین بیا برابرېږي ځکه چې د الله نه به یېرېږي.